سلامونه احترامات او نیکه هیله په دې هیله چې ټول برا تر وخه جوړو سي زم رحمان الله تاسو ګورئ ټیکنیکل رحمان یوټیوب چینل ملګرو په دې ویډیو کې درته گیمی خایمه گیمی په اړه تاسو اوریدلې وی دا په ټلګرام کې هم شته او د دوی خپل یو اپلیکیشن هم شته په ټلګرام کې سټول په ټلګرام کې تاسو فری مایننګ درکئ گیم کول سره تاسو ارننګ پنچونه درکول کیږي پاغه باندې بیا تاسو مثال نور کارونه کولای شي په یو ایس ڈی ٹی یا دغه سی نور خپل لیول په اپګریډ کولای شي په دغه پوینټونو باندې تاسو سپین اغیستلای شي فری سپینونه تاسو درکول کیږي په سپین کې تاسو ته لکی چانس وي تاسو ته یو ایس ڈی ٹی وتلای شي هغه یو ایس ڈی ٹی ډالر تاسو ویډرا کولای شي دلته وګوره کیپ مایننګ دا په ټلګرام کې د ملګرو ښه د دې لینک ما تاسو د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی ته کله چې لینک باندې وکیږي په ټلګرام کې تاسو دا جوائن کړئ ټلګرام کې تاسو اکاونټ وي چې کله تاسو جوائن کړئ هر وخت راځي په ټلګرام کې دغه گیمی ته گیمی یو بورډ ته صحیح ده دا خلاصوي تاسو ته په دې ډول سره صفحه خلاصیږي او سمپل د دې دلته مثال مایننګ شروع ده دلته تاسو کتل سي ریسټارټ مایننګ زه ریسټارټ مایننګ باندې وکیږم هر تقریبا شل دقیقې د دېرش دقیقې وروسته دلته زه مایننګ باید شروع کړم کمانه مس شي خو زما مایننګ کمیږي او که زه هر وخت په وخت سره دلته راشم مایننګ شروع کړم هغه مره به زیات لوټ ماته راکول کیږي دغه لوټ دلته والیټ ته ستاسو راځي په والیټ کې وګورئ ملګرو ما سره څومره دی وسخه دلته وګورئ یوول سو را سره لوټ کې دی تټر کې یو ایس ڈی ٹی کې را سره 2.55 او ټیکټ سره سره 12200 دی صحیح ده ملګرو نو دلته تاسو په گیمونو سره تاسو ته ټیکټ درکول کیږي کله چې دې کې تاسو گیم کوئ په ټلګرام کې هم کې گیم کیږي او د دې خپل اپلیکیشن هم ده دغه گیمونو په بدل کې ډیر گیمونه دي چې څومره تاسو گیم کوئ تاسو ته ټیکټ درکول کیږي بیا په دې ټیکټو باندې تاسو فری سپین کولای شئ فری سپین څنګه وي ملګرو دلته اوس ما مایننګ شروع کړو دینه بیک راځم دلته زما مایننګ شروع شو دې په مایننګ په بدل کې مثال دلته تاسو کتره شئ ماته راکول کیږي دغه لوټ کوین راکول کیږي دلته 2 پیسره د دې ماین شوی ده اته ورځې وخت پاتې ده کله چې دا پوره شي دوی بیا مایننګ شروع کوي یو څه وخت بعد یعنی 500 میلیونه پورې لوټ دوی مایننګ ته ورکړي دي چې خلک یې مایننګ کوي او دلته ماته مایننګ شروع ده په دې کې تاسو کتلی شئ مایننګ زما څنګه ده سټارټ ده دا یې د مایننګ برخه شوله دلته چې لاندې راشي اپګریډ مایننګ کیپ دلته په 2500 ټوکن تاسو نه کټ کوي تاسو مایننګ سره زیاتیږي چې تاسو سره وي بل ګیټ مور لوټس سٹارٹ سٹیک گیمی کله چې تاسو گیمی دغه کوین چې کوم دي تاسو سٹیک کوي په دې سره او بل د دوی کمیونټی جوائن کولای شي صحیح ده بوست مایننګ آپشن هم سره بیرته چې دینه داسې بیک لاړ شمه په بیک تللو کې دلته نورې آپشنې هم شته دي لاندې وګورئ ملګرو دلته یو آپشن ده پلے دلته کتلی شئ بل آپشن ده د ایرن ده او بل سپین ده دغه درې لارې د دوی د ارننګ دي او بل تاسو ته د ولیټ آپشن درکول کیږي اول راځو پلے ته کله چې تاسو پلی ته راغلی په دې ټلګرام په دې بورډ کې دلته دا ټول گیمونه دي ملګرو دا وګورئ دومره زیات گیمونه دي چې ډیر زیات په دې باندې تاسو ته ټیکټ درکول کیږي چې څومره گیم کوئ تاسو ته ټیکټس درکول کیږي ملګرو دلته وګورئ ما گیم سټارټ کړلو دغه گیم د اوس مثال زه بیرته ځمه کیپ مایننګ ته ځمه دا ټلګرام لینک به تاسو هر وخت خلاصوئ تاسو به راځئ دې ته نو کوم گیمونه وګورئ ملګرو دلته بیک راځمه تاسو ته خیمه دلته چې کوم گیمونه دي پلی ته راځمه په پلی کې وګورئ دلته چې څومره گیمونه دي دا ټول گیمونه دي یو اپلیکیشن ده چې نن نه تقریبا یو کال مخکې به دې باندې ما ویډیو جوړه کړې وه او تاسو ته مې ښودلی وو دغه اپلیکیشن د پرایز از ده په پلی سټور کې هم دا اپلیکیشن شته ده چې گیمی په نوم ده دې کې هم تقریبا ما سره اوس بیا هم تاسو کتلی شئ چې $2.2 ما سره دلته اضافه شوي دي نو دلته وګورئ په دې کې دغسې لکی چانس هم تاسو ته وځي چې هر څومره درته کې وتل ټوډیز وینر راځي چې څوک به وینر کیږي او بیا به معلومیږي نو دا چانس او بل دې کې دغه گیمونه دي دا وګورئ هماغه گیمونه چې په کوم په هغې کې دي په دې کې هم تاسو ته پوینټونه درکول کی دلته ولیټ ته راځمه په ولیټ کې وګورئ دې نه ما تقریبا $10 ویډرا هم کړې وه هغې وخت کې دلته تاسو کتلی شئ پیډ ویډرا وګورئ پیډ داسې وخت مې کړې دي مارچ 2012 باندې صحیح ده نن نه تقریبا یو کال مخکې صحیح ده اوس مې ته نه ده کړې او اوس پورې کار کوي $10 ما دینه ویډرا کړې وه او ویډیو ما پی جوړه کړې ما چې کله مې دینه ویډرا کوله که نه مې کتلې دې ویډیو په سر کې پای بټن کې لینک وګورئ دغه ویډیو شته چې ما د دې اپلیکیشن نه $10 ویډرا کړې وه ماته پیپل ته $10 ورسېدل یعنی $10 ماته اکسترا لیږلي وو زیات او ویډیو وګورئ لینک یې راښکاره شو او وګورئ صحیح ده تم دې اپلیکیشن نه نو دغه گیم اپلیکیشن په پلی سټور کې شته په همدې ډول سره لکه څنګه چې په همدې نوم باندې ده لکه څنګه چې دوی په ټلګرام کې دغه هغه ورکوي ورته په دلته وګورئ فری سپینونه دي پکې دلته وګورئ سپین به اوکې کوئ دلته سپین کیږي تاسو ته چې هر څه پکې ووتل یو لک ده یو قسمت ده صحیح ده هر دلته تاسو ته یو څو اخبار تاسو ته سپین درکوي دلته گیمونه دي او ماغه ټول گیمونه دي چې ما تاسو دلته وګورئ دلته هم شتري
دلته تاسو کتل شي لکی گیمز دا پدې کې برخه کا غستل شي ګډون کول شي او داس تاسو ویلټ دا د اپلیکیشن په اړه ما ویډیو جوړ کړو نن راځو د ټلیګرام تاسو ته خیمه پم دې ډول سره کار کوي لکه څنګه چې هغه دا دلته وګورئ مثال ته گیم دا پلی بنو کې کوم چې کله مې پلی بنو کې کړ دلته لوډینګ کیږي دا گیم ماته راځي کوم گیم وای تاسو دا گیم پلی کوي زور دایم چې بالکل هم دا گیم پلی کوم دلته ګورئ موږ سره گیم اپ سٹارټ شولو او بخې ملګرو ما غلط کړو پلی بنو کې کوم کله مې چې پلی بنو کې کړ دلته لوډینګ کیږي دا گیم موږ تر اوري په دې گیم بنو کې وکي چې کله گیم بنو کې وکي لاندې ګورئ پلی آپشن ماته را کول کیږي پلی آپشن بنو کې کوم هم دا ټلیګرام کې موږ وړي هم دا گیم موږ په ټلیګرام کې کولای شو سیمپل ګورئ ورته دلته لوډینګ کیږي موږ ته گیم څنګه شي او سٹارټ کیږي په دې گیم کولو سره موږ ته دغه ټکټس را کول کیږي دغه ټکټس چې په دې باندې موږ بیا فری سپینونه کولای شو په دې ټلیګرام کې موږ سپین کولای شو پلی آپشن راغی پلی باندې مې اوکے وکړه گیم سمپل دغه سپلی کیږي دغه سی یو سمپل گیمونه دی پکې مثال یو دا دا داسې ډېر نور زیات گیمونه دی پکې دا زس ختمومه دلته ګوري ماته ټکټس را کول کیږي په دې گیم کولو سره دلته وګورئ ماته وایي چې دومره ټکټ تاسو ته درکړه په دې گیم کولو سره چیرې تاسو وین کوي زیات وکړئ نور درکول کیږي دین به زه بیک لاړ شم دا خو ما تاسو ته د دې طریقه وښودله بیرته راځم د گیم ته هر یو گیم په همدې ډول سره تاسو کولی شئ په گیم کولو سره تاسو ته ټکټ درکول کیږي صحیح ده کله چې دغه لاین پوره کیږي تاسو خپل مایننګ بیا ریسټارټ کولی شئ دلته دا فری لوټ چې ورکول کیږي لوټ کوین نه دي صحیح ده لوټ ټوکن اوس راځو د دې پلی آپشن خو ما تاسو ته وښودلو دلته ارن ته راځو په ارن کې ملګرو دلته هم مثال تاسو ته وایي چې انوایټ فرینډ تاسو ته لینک درکول کیږي چې دا لینک خپل ملګرو سره شیر کوي تاسو ته یو ملګری انوایټ شي تاسو ته زرو پورې ټکټس فری درکول کیږي د یو ملګري په جوین کولو سره او بل د دې آپشن دریم آپشن چې دا دغه سپین آپشن د ګوري سپین نو سپین ته راځم په سپین کې دغه 2.55 یو ایس ڈی ٹی چې ما سره دی په ولیټ کې دا بالکل ما په دغه سپین کې اغېستې دي دلته ګوري سمپل اوس فری سپین ما ته نشته د سپین لپاره باید زه 500 ټوکنې ورکم ځکه ما خپل فری سپینونه هر یو سات بعد راځي یا دوه ساعت بعد راځي دلته تاسو ته فری سپین درکول کیږي فری سپینونه دوه دانې درکول کیږي بل دریم سپین په 500 ټوکن ټکټ باندې درکول کیږي دریم سپین تاسو ته په سل ټکټ باندې درکول کیږي یا غیر وروسته بیا 500 غواړي پنځم سپین لپاره خو اولنی سپین نه دی کې تاسو ته یو ایس ڈی ٹی هم وتلی شي $3 $4 $5 $0.1 لس سینټ هر څه پکې شته او تاسو ته 250 ټکټ 400 ټکټ دا سپین کې تاسو ګورئ دا هر څه تاسو ته وتلی شي دا یو لکی سپین ده خا د دې معلومات نه کیږي اوس مثال زه دغه یو سپین داسې د تاسو لپاره کوم 500 ټوکنې مانه کټ کوي ټکټ پروسیسنګ باندې شو دلته ګورئ سپین کیږي دا اوس نه ده معلوم چې ماته بس وځي په دې کې کتل شي 500 بدل کې ماته سل ټکټ وتل خو دغه چانس و چې ماته $15 هم وتی وای یا 0.25 سینټ هم راته وتی وای نو دا معلومات د دې هیڅ نه کیږي اوس که زه بل سپین کوم مانه 3000 ټکټ غواړي خو زه نه کوم ځکه چې ماته یو څه وخت بعد دی کې فری سپینونه نور راځي زه بیا هغه ولې نه کوم ولې په ټکټ مصرف کوم بل آپشن د دې ملګرو دلته راځم او ولیټ ته راځم ګورئ دلته اخره کې د ولیټ آپشن د دې سره به تاسو خپل یو ولیټ هم کنیکټ کوئ ټون کیپر ولیټ کنیکټ کوئ کولای شئ ښه د ما سره ټون کیپر ولیټ څنګه دا کنیکټ د دې سره دلته کتلی شئ تاسو ته د ولیټ د کنیکټ کېدو آپشن راځي دا زما ولیټ اډرس ته دلته تاسو وګورئ کنیکټډ ده زما ولیټ دلته وایي چې ریچ تاسو باید $10 ته ورسیږئ نو تاسو کولای شئ چې خپلې پیسې ویډرا کړئ خپل ټون کیپر ولیټ ته ریچ منیمم 10 ٹو ودرا یور منی یعنی تاسو باید $10 پوره کې بیا تاسو ته دغه د ویډرا آپشن خلاصیږي تاسو بیا کولای شئ چې دې زینه ویډرا وکړئ ځکه اوس ما سره 2.55 تینو زنه شم کولای چې اوس ویډرا وکړم نو دغه آپشن هم دې کې شته دینه تاسو ویډرا هم کولای شئ چې کله $10 تاسو سره پوره شي دې طریقې سره په گیمی اپلیکیشن کې هم تاسو کولای شئ چې $10 تاسو پوره شي تاسو ویډرا کولای شئ خپل پی پل اکاونټ ته نو دغه معلومات در سره شیر مکړه د ټلیګرام یو بورډ ته چې گیمی ده بالکل هم هغه د گیمی خپل اپلیکیشن دلته په ټلیګرام کې هم د دوی مثال سٹارټ اخیستی دی ځینم تاسو کولای شئ اول د اپلیکیشن کې هم کولای شئ نو په دې هیله ملګرو دغه یو ټلیګرام بوټ درته شیر مکړو دینم تاسو کولای شئ چې اوس ارننګ وکړئ خو هر څه دومره اسانه نه دی چې تاسو نن شروع وکړئ تاسو به $10 ګټئ دا وخت نیسي ملګرو هر آنلاین کار چې ریئل کار وي هغه وخت نیسي ډیر وخت نیسي نو په دې هیله ملګرو دغه ویډیو خوښ شوی وي ویډیو سره ضرور لایک کړئ چینل هم سبسکرایب کړئ کومه نوې سبسکرایب کړئ ملګرو سره هم شیر کړئ تر بلې ویډیو پورې ښه وخت ښه شی به خدای پامان.